لیدونکو سلامونه او ښې چارې. غواړم د ګازرو د کیک پخلي طریقه در وښوم. ګازرې چې دا هم 3 دسیلیتره دي، په دې ګیلاس باندې یعنی 1 ګیلاس میده سوي ګازرې له مونډې ته راشه، له ماشین نه یې باید وباسو، او بیا هم په همدې ګیلاس په اندازه باندې 3 دسیلیتره اوړه، او بیا هم د دې ګیلاس په اندازه باندې 3 دسیلیتره بوره، دا 1 ګیلاس یعنی ګازرې، بوره او اوړه ټوله پیمانه یو شی ده د 1 ګیلاس باندې. او غوړي هم ورته پکار ده 1 دسیلیتره، چې په دې قاشقې باندې دا د ډوډۍ خوړلو په قاشقې باندې 4 قاشقې 1 دسیلیتره کیږي. دا هم غوړي ورته پکار دي. او په دې پیاله کې تاسو وینئ هګۍ دي، 4 دانې هم هګۍ. البته هګۍ لږ څه مخکې تر یخچاله وباسئ 1 دقیقې چې لږ څه ګرمي. او دا همداسې ورسره 1 قاشقه هم دارچیني موږ ورته وایو، دلته کانیل ورته وایو، دلته لیکلي دي کانیل، دا هم ورته پکار ده ګازرو کیک لپاره. او د کیکو پوډر بیکینګ پوډر هم ورته پکار دي 2 قاشقې د چای خوړلو. او وانیل هم د چای خوړلو په قاشقې باندې 2 قاشقې ورته پکار دي. او دین علاوه چې دا مواد خو مې ټول وویل، دا اوله مرحله دی د کیک ته، چې بیا وروسته کریم جوړول بیا تاسو ته وښیم. او قالب هم دا ده چې قالب مې ګرد قالب ده راخیستې ده، ورته کاغذ مې د کیک لاندې ایښی ده، او دې باندې به بیا سپرې له غوړي پرې ووهمه. خو لیدونکو داش باید مخکې تر دې چې کیک جوړوم او په داش کې ږدم باید حد اقل 20 دقیقې مخکې لګېدلی په 200 درجې باندې، چې بیا یې وروسته چې کیک پکې ږدم په 180 درجې کوم. لیدونکو اول به بوره او هګۍ مکس کو 15 دقیقې. کله چې غواړئ چې کیک هم ښه داسې وپړسېږي، غټ راسي، نو دا د بورې او د هګۍ مکس چې ده دا ډېر زیات ورته پکار ده. 15 دقیقې تر 6 دقیقو پورې چې وکړئ نو بیا کیک هم ښه راځي. دو قاشق بیکینگ پودر، او 1 قاشق هم وانیلیا. ما مخکې 2 وویل، اما نه، وانیل 1 قاشقه او دارچینی بیا 2 قاشقه ورچومه، هغه وروسته ورلېږي. او دا غوړي به هم غوړي لیدونکو په دې قاشقې 4 قاشقې ولمه مخکې تاسو. اوس به دا ګازرې په دې موادو کې واچوم، البته مکس کوم یې نه، څوکۍ په یو پلاستیکي تنباکس له کفګیر باندې داسې پرې رااړومه، په دې چې دا ګازرې بیخي له منځه ولاړې نه سي په دې موادو کې، که مې مکس کړې وی له موادو سره حل کېدلې. او اوس به دا کانیل د دارچینی ور واچوم. دوستانو کیک تیار سو، نو اوس به په داش کې کېږدوم تقریبا 40 دقیقې، او داش مې مخکې لګولی و په 200 او ګرم سو، نو اوس یې په 180 درجې 40 دقیقې په داش کې کېږدوم. دوستانو دا د کیک تیار سو، پوخ سو.
ورسره هغې کې منځ کې هم کریم اچوم. نو داسې به سوکه لاس پرېږدوئ او په دې وسط برخه کې به ډېر په احتیاط سره او ورسره به هم داسې ښوروئ. کریم لپاره یې پکار میده بوره هم ورته پکار ده 150 ګرام. دا هم کوچ ورته پکار دی 15 ګرامه ورته پکار دی کوچ. او وانیلیا هم ورته پکار ده 1 قاشقه. او دا هم کریم چې فلادلفیا پې لیکلي دي، یو رقم پنیر دی، کریمدار پنیر دی، او دا هم 2 قطعه ورته پکار ده علاوه له دې شیانو. نو اوس به راسم د دې جوړولو ته. اول به په دې کې د بوره واچوم، 1 قاشقه هم د چای خوړلو البته وانیلیا، او دا هم 15 ګرامه کوچ، دا کریم چې ده یوې 200 ګرامه ده، نو 400 ګرامه ورته پکار دی. دا هم کریم چې جوړ څه خو ډېر مزهدار او ډېر خطرناکه ده، هم بوره هم کوچ، نو داسې دا خطرناکه ده. دوستانو اوس به نو اول د دې کیک د دې لاندې خوا ده او دا یې هم د سر خوا باید دوستانو اوس به اول د دې کیک د لاندې خوا باندې کریم داسې کېږدم. په دې شکل مې کریم پې کېښوده. اوس به د مخې خوا راواخلم. د دې کریمو په سر بیا د سر ډیکوریشن لپاره د تاسو خپله خوښه که غوزان ور پرېږدوئ، بادام، لا تازه میوه، هر شی چې هغه هم کیک هم ښایسته کېږي. او خپل دا چاکلیټ میده په خپل ظرف کې کېږدم. سیده شاوخوا هم په کریم اوسي، نو تاسې کولی سئ چې د کریم مواد یو څه ډېر